السلام عليكم مالجرو، زمون يوتيوب شانل تاع خرا غلاس او غا مالجرو جي زمون يوتيوب شانل نيتس سبسكرايب كانو بليز يوتيوب شانل سبسكرايب كي مون بس تاز باراديري خوندوري خوندوري فيديو غاني او لايف ستريم او رومنو جوړو او زمون چي دکم د يوتيوب نن چي کوم ويديو د دې موضوع د زګه چټير مالګرو پښتني کړو چې څنګه کولای شو چې روم ته لاړ شو. نو د دې موضوع نن تاسو مونږ بالکل سټپ بای سټپ کوي چې څنګه کولای شو چې روم ته لاړ شو. نو بل دا ډېر اسانه طریقه ده. نو راځي چې شروع کوو پارت نمبر 1 نه. پارت نمبر 1 چې دی نو پارت نمبر 1 کې مونږ اول کوشش کوو چې مونږ کوچ ګروم کم ځکه موقعیت لري. دا غي موقعیت د پر به تاسو دا کوم چې ما مارک دی سور مار دلته وکړه په کلیک کې دا کوم چې نقشه ده چې کوم تاسو مې بده دلته وکړه کلیک وکړي. هلته چې تاسو کلیک وکړو نو تاسو به لاندې ډېر آپشن راشي ټریننګ روم سیټنګ دلته آپشن راځي. تاسو به روم باندې کلیک کړئ چې روم باندې کلیک وکړه. دا غي نه پاس چې کوم دې ملګرو تاسو به راځي د روم هلته به تاسو روم آی ډي نمبر وغواړي چې تاسو کوم چې کوم روم آی ډي نمبر یا د آی ډي نوم یې هغه به تاسو هلته ورکړئ چې اکثره کمنټونو کې مالک کړئ یا نور خلکو اب بے بل ځایونو کې خو د روم آی ډي به ورکړئ. دلته تاسو کولی شئ د روم آی ډي ورکړئ یا د آی ډي نوم ورکړئ. نو تاسو به هغه روم راشي او ځینې نومونه داسې چې پاسورډ لري ځینې نومونه رومونه داسې چې پاسورډ نه لري. نو هغه رومونه چې پاسورډ لري نو تاسو دلته پاسورډ ورکړئ او چې کوم رومونه پاسورډ نه لري تاسو کولی شئ ډایرکټ ډایرکټ لاړ شئ بخې د پاسورډ نه بغیر ډایرکټ روم ته لاړ شئ. نو بس تاسو به بالکل روم کې داخل شئ. تاسو کولی شئ چې هر څنګه روم وي تاسو دا طریقه سره داخلېدلی شئ. او زموږ نور د یوټیوب ویډیوګانو لپاره مهرباني وکړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ملګرو دوستانو سره هم دا ویډیو شیر کړئ. ډېر مننه یو جهان مننه د تشویق کولو نه. د الله په مان خو ورځ ټولو ته.